کوم یو بل وای ورته نو بل یې څنګه دا چرته نو کاغذ دی دا نه نو څه څه ته اوس تاسو نه څه په بل ځای وګورئ نه دا خو دغه دی چې بیا به دې کې ته وایي چې د دومره مقابله کې علم او دومره ورخځي چې 7000 نه کولو لو ورپسې په 3000 باندې بیا درکم 150 دا دی کوم یو da, voleau mai niște. Acolo te să ne gău, n-ai să oarcă. Dar rugă țic de voi, scurt. Da, da, vă să vă. Ușare, vor, că le opărăm. Abră. Eu se îndată cu religia, دا ډېر کوي د دې شیشې مضبوطی باډي مضبوطه ده مضبوط موبایل دی دا ولدو البته دې ډیزاین لري ما راوړی چې بنو کوو څه کوم زه ورته دې ځم ډیر ده نو خلکو کو کې اوس دې نه چې تبره دي نه دې کوو چې دا خره کا داګه کاو دې کوم په دې کې موبایل کې څه شي وسینه صرف په دې کې دې څه وخت کې په دې ځان دې انا ټول په ما دا پته